Das ist hier. Welcome and Ashes. Welcome and Ashes. अब मुझे पता नहीं कि इसमें वो वेल्शम कौन सा है और एशिज वाला कौन सा है, ठीक है ना सर? ये वाला वेल्शम है अचानक बंदी का ना, मुझे कम अप्रोक्सीमेटली द एशिज तो चिकल नेजल बोन फ्रैक्चर हुई या से कहोगे का ना नहीं बता सुबह एक सौ का तो नेजल बोन फ्रैक्चर थी था सर राशि लगा कहो कि और तवर की बस आगा सेटन चिकन में ना या बोन जखम जगह वो तक को मैनिपुलेट किया का बोलता स्ट्रेट हां देन सेटन जगह देखा ना बोन द बोन इज बस कम देता भी वेशी भी अको दा सीधे कम कर देता सीधे The version and the action is done. That's a shiny. Edenite curate. The exam with us, Mizor, you're going to see how will you hold the Edenite curate? Edenite curate. Edenite comes the kiwi. That's a fair and kiwi. Say that. The patient, but that's the truth. That's one of the fair and stellar. That's a hold away. Say that. The chicken is a prawns chicken. This is the guard. The chicken tissues be come from the room of our reference rate. زنسری ټول دا وکړي کښې زنسری ټول کار کوي دا د ایډینایټ کیوریټ دا به داسې هول کړي ښه ایډینایټ کیوریټ وت ګاډ دا چې کوم دی دا شیوینګ دپاره استعمالېږي چې کوم لفټ اوور چې کوم دغه پاتې وي که نه ود آؤټ ګاډ چې کوم دغه دی ښه دواړه ایډینایټ کیوریټ دا وت ګاډ دی دا ود آؤټ ګاډ دی صحیح شو که نه دا څه شی دی یونکر سکشن ټیپ سکشن ٹپ ہے ہاں لانگ سکشن ٹپ تھے یونگ کر سکشن ٹپ اور دوئی کیویٹیز کی سم رہی پائی کے منتا ہے اس کے معلوم لگا فلو دے کرنا ہے کہ لگا آسانی سے لگا سکشن تو کم بلیڈنگ کی کم سیکریشن بھی پس مس بھی ہر کی بھی مجھے بنا کر پروگرام میں سکشن کو کا دس شیر نیگس کے ہاں دس از کارڈ آرٹری کلیم پر مت نہیں نیگس فل پراپر نام دے دیٹ ٹرانس الیکٹرمک یوز کی کم دن بلیڈنگ کی تو فال ناٹ نشیا چلے گا نا مثال پتہ تو بلیڈنگ کی جب بدل سی ہونی سی ہاں دینا بدا سے ٹھائی بدے تو کہ اور تاکہ ٹائٹ کے ہوتا ہے لیکن ان لوگوں نے پاسا نہ مانتا کہ بدا سے شیرے نہیں گس تب دونوں فوروں گرے ہاں تو مجھے ہی کنا چلے نور دے جرمانہ دا جمعہ تو سپتہ رہتا ہے یا سجان سارے ملو شیر دا سے شیرے پلر ریٹریکٹر دا وہ رہے کہ یہ حکم مدیدار ہوندے جوڑ دے ہاں اور لیڈی کہ حکم دے کنا نیچے کم پلر دی دا کنا دی کٹاؤں کی سوتے نوانی وانتر آنے پلر پلر آنے پلر آنے پلر آنے پلر او دا چکم دے بل سائیڈ چکم دے کنا دا پیک والو اگدا پرل بلنٹ دے کنا ڈیمیج دے نہ کلو غتا تو فوسا چکم یا غتا تو پیک والو شے دا وقت سی تو نن تے دے دا وقت دے دا سچ تو کنا دے ٹریکٹر ہا دا بدی نے پیجے دا نہیں دے کم دا کو تے پتو دان کر رکھا دا دس شے دے نظر دس از کونسل ڈائریکٹر دا شارپ ہا کنا کونسل نو دا تو کنا کونسل نہیں کو تو چکم ٹانسل موږ له باندې اول کټ ورکو له باندې سپیس پکې جوړو کپسول ته لړ شو هنه کو چکم دي دا شارپ دی نوغا خپل ڈائسیکشن دی ها دا ٹانسل ڈائسیکٹر ٹانسل ڈائسیکٹر صحیح ده دا څه شي دی لیکي دا لائن باندې جوړ دي ټای پوشر ټای پوشر لکه تم لیکي راته ته ما نه دا څه ده نه دا ته بلیڈنگ پوینټ هم مثال ته دا تاونی ودا څه نه ودینه مو چې کوم ته نوټ اخلي کنه نو هغه نوټ ته د دې پټرو باندې بس پاره مو دې نه راځي ټای پوش ټای نه مو چې کوم ټای اخلو د سیل باندې یا هر څه باندې چې نه مو کې کوم کلوز کیویټی کې ټای اخلي هل د خپل راس به په مشکل باندې کې نو هغه ته هغه سره بس پاره مو دې راځي خوش دې نه هوک ته بل جوړ دې درته شې شو ټای پوش شاپ اور وقتی چاہتا پس کرو دا لکس فورسیپ والا دا چکم دے گا نا دا ٹانسل ہولڈ دا اوگر دا بلکل یو بلکی نی دا وی کی گا نا کہ یو گروو دا چکم دا سافٹی خدا شارپ نیوی دا سر تا ٹانسل نیسی یا ہر سی دا وی بھی صحیح دے گا نا گولا لکس اور ٹانسل ہولڈر کی تا سبا ڈیفرنشیئٹ تو وہی گروو بنے گا اسپیشلی گروو صحیح دا گولا اور دا سی شیئر ہے انٹرل دیکھنا انٹرل گورا دی دا لوگو یو سن دی ائی مارک نا یس سر خدا بتا سو ڈیفرنشیٹ کیو دا ایڈنیٹ کیوریٹ تے اور دیکھ گورا دی شارپ ہوندی ایج دے دی تو کوئی انٹرل پرفوریٹ دا چکم مو سنگ کڈ ویل دا دا کو نہ سے شو پروف پنکچر چکم دا ہو کنا تو کار وی کینو لچ نو دا وی پتے دم گلی اس کو دا بالکل ندن لڑ شو چکم بون وی کنا اغا دازان سر بسرا کا گی خو نو دا سچ دی انٹرل پرفوریٹر ہاں دا چکم بون دے کنا بند لڑ شی لڑ خوشی سم او چکم بون کنا دا تر رکھا دا شارپ دے نو دان سے ا بون تو پرس نہ رکھی ہول جون کہ ہاں دا سچ شو امیشن دی سائن اس انٹرل پرفوریٹر دے صحیح دا گلا ہاں دا سچ شی دے بولڈ
موت جاګ دا ایگزام کې تاسو لدرکې چې کوم ایگزامینر راځي کنه تاسو ته وځي دی کې دا کوم دا ډول بدل ته یو بل کوي فکس راځي خو اول به ګوره دا راځي دا کې دا بدل دی جوړ شو نه دا راځي کې کنه هوکا کوښښ تاسو ته کوم ملل شي دا په جګو باندې راځي تاسو ته کوم اور ایټیو کې چې کوم یې کنه ټول تاسو کار شي هڅه تاسو ته کلیئر کړئ دا څه شي دی بوایل دی موت ګاګ شي دا ګلم دا به کلیئر شي شاباش और दैट इज इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट गलत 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 ड्रग वर्क गलत डाल गलत डाल है फिलहाल है हां इसी तरह ये दोनों जगह जो है ना दादा दे बीच में से ट्रिक कर दिया हां दादा ये बोल ओपन है दादा ये क्यों दादा क्लोज हां पहले मैं ट्रिक यूज मेको कट वर्क को ना ट्रिक किया कि कुछ शूज दादा की हर तरीके سر بو تو تر ٹریک کې داسې کټ ورک وکنه دا باندې کې زړه دی کې دا باندې داسې تر ٹریک ټول بلو شي زړه درغو ته چي ٹریک یاست یو ټیوب باور دا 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 څنګه کې دی کار نمبر دا یو بل اپوزیشن دا څه شي دی ٹریک کل ډایلیک او دا څه شي دی بای پورز دی ڈریفن بای پورز ڈریفن دی خپل نوم دی خپل ټریک مو دا نفس د دې فنکشن باندې کنه چې ټکل دا د کې ورک نه او د ټیو دي تاسو فلو شو ټول صحیح نه نو دا د سسپنشن روډ دی سسپنشن روډ هم دی په پام باندې کوو ریټن بای فور د موټر دا دا انټر فکس ولې دی دا ستا هاند فری صحیح ده سر دا د نوی کنه به تاسو کې بولته ستا یو لاس بیا دا به او کله می دا سره سره لگا واس د کوالټي به موږ دې ته کاری په دې باندې لانگ دا څه دی دا لکه څنګه ورته پدې کې ما ورته خو کله چې تاسو کمپیوټر کې نو ورته دا دا ټرانسل هولډر دی او دا چې څنګه دا نه دی دا نه دی نو دا شابه دا څه دی فریډ سیریوس کې میډیو فریډ سیریوس کې میډیو دا هم چې کوم سیریوس په ریکارډ نه چې کوم ډیفرنس دی چې یو سیګ دی دا فریډ سیریوس کې میډیو وګوره او دا څه دی دګم Tell his dressing process. Tell his dressing process. No, no, no. What does he say? Snare. Snare. For a tonsil, we tool remove the lower pole. We have to hold the snare. Tonsil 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 snare. entrance perforate entrance tum log perforate ko karna tha tumko sari de bhi das shit niggas niggas ye kar lo kitne yes sir sharp bhai tak kar fifa das shit tonsil dissected the pillar retractor the pillar retractor the pillar retraction the parabolic from the groove ha das shit welch ashes بس دا څه دي اخر مو کې کوم کوي خدا او شنو دي ویل شم او ashes ته ګوره یو کمپلیټلی بنديږي او نه بنديږي بس پته نشي دا څه دي कंसल्टेंट कंसल्टेंट कंसल्टेंट
Dripping by port. Dripping. Suspension. Dripping by port. Suspension not one of the way. Dripping by port. Sandy.